بسم اللہ الرحمن الرحیم باب و فضل المنيہ تھے منيحا آغہ ساروى تو چينسان دپيو د پارا احسان پتور بل انسان لور کی ترکے میں پورے ميں پوريے چيگساروي پیور وركى د چاله چور کلی شی وی هغه دغه خدمت کی او پاتس کی او ځکاله وچی په ختم شې نو به خپل مالک ته واپس کی دا ته منې حوی عربو کې دا عام رواجو او زمون ما شموالی کې هم چې کله مونږ وړو نو هم دا شی بو پلان کې دا پلان کې نو پپا یو غواره اوس دی یا به ګډر اوسته یا به بیزر اوسته ده ته منيحو عرب خدای ګډر روان دی ایو اولادم ورګو خپل بل الله پر دې اولاد به خپل زیوالو نیو وسمداره واچ تر ته چا بچی نه نا پر دې بچی خپل بچیو غني خساروي کې به انسان کې غفرغ پګار دی ګن زماږه مسله دی دا ده چې زموږه سره د دین په اړه نه وي نو ګڼه داسې خبرې مې نارایشي چې هغه د دین په نظر کې د ګناهی لیکن مونږ د غلطۍ د وجهه کې لګيایو په کې یو سيز د دا غرهداران چې ګم خلکې د پردې او اولاد خپل اولاد ګڼل پردې اولاد خپل نه وي د خپل نه غنل لیکي عربو کې دغه شانت ریو او اجي تواري تبني متوانه یو څلۍ اولاد بناو یا بوهو خسوک به اسره به د خپل زوی په زوی ونیو یو ګوره یو چاسره لکه د خپل زوی په شانت احسان کولی هغه جدا خبره اځو هم دارای چې تاسو په زوی والی ونیو دا هغه داسه پردما ته کې لګا د خپل زوینه چینه ماته کړی او ستا خزه چې کم ده ابا داغه داسه موري لګا د خپل مورچی بهو مسائل پیدا کړل خلک داوی مار ته لور ویل او مار ته زوی ویل ویل دي ورته په دیو او سو زوی لا لور کی نه پښتنو کې دا ربلشتره پر دې لورو سره ملایوي کی دا ولې ملایوي کی مور ته لورو ویلو او پر دې زوی سره ملایوي کی زنانه مور ته زوی ویلي ستا په وینا د نړۍ لور کی او نزوې کی قران مجید فرمایلی دی ان امهاتهم الا اللتی ولدنهم دا کومه ته چې تخپل اولاد وے تدیمند خو صرف هغه دی چې چا چې دی زیګول دی چا چې پیدا دی ته چا چې پیدا نه ناغه ته مور نه وے او حکم هم د مور نه ای احترام ای د مور پشان ته د مور شان احترام ځان لا خبره دا او د مور پشان غیر سره به پر دې کې ناستل دا غیر خويند سره کې ناستل بیا دا غیر ويرون سره کې ناستل دا د بدکارې بنیاد دی. دا ډېره لویه ګناه ده. زید رضی الله تعالی هو داده نبی کریم صلی الله علیه وسلم متبناو. په زویوالې نیولو. بلارم غلامو دیم غلامو رسول الله صلی الله علیه وسلم اغله عزت ورغو د دې د پاره چې دازما زويش د عزت لپاره ورکلو. عربو کې دا ریواج عامو دا چې باندې ته متبننه وي بیا عربو کې دا ریواج وسنګ چمنګ سره دی چمنګ د خپل زوی په شان غنو یا د خپل لور په شان غنو ایو غنو او کله فرض دا متبننه مو بولا به ठा ورته وای د خپل خزت لا غړ به فرض په چا چې متبننه کلو ناغه با دغه متلقه سره نکار نشو کوله زګه دابه حقيقي زوي غنو زما زوي دغه خدت علاقي نو سره حضور نکار نشم کوله زګه زما د زوي متلقه هو کدره شانتره متبرنا خزه متلقه شي نیسر بنکا کیګون کی تو عربو بنه کو دا دمر غنده هیڅ زو چې الله خپل رسول ته ویل چې دا نکاح وتکه څنګه چلوغا هغه دا چې زینب رسول الله صلی الله علیه وسلم ترور لوردا هغه زید له ووختا وریکل دا لا شان دې نکاحونه چلي زید له دې داخله طلاق ورغل او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هوګه مشو چې دا متطلق یې سره وت نکاح کې څوک هم متوبنای پر دې زوی او تور د زوی یو وې یا لوري او تور ته لورو وې ناغه شران زوی او لور نه دي دا غلطی چې چا ګره د ځان نو باسي تر ډېر مفاصد دي نهایت زیات بدکاري کوي کورونو کې بے پرده ګهر از او دې نه لوي جهالت غدارې چې کله یو څخا نکاتړي ناغل وېد یوسړې ديني رور ناغه ديني رور وسانډاو ابا کور ته راځي ترڅو خپل نورځي په دې باندې هغې رور کېنه رور ستاګې کمچستا له مور نه پیدا نه ستا پلا نه چې نه پیدا ستا مور نه نه پیدا ابا حکم نن رور وی لیکن شریعت دغه ترور نه وي حق ولې ضرور پشان ورک خيالې ضرور غندې اوساته خدمت ضرور غونډې کاوه بایکه شک نشته لیکن پرده ماتول بت نه یی استاد مور یا استاد خزه ضرور نه کمچې شرع اندروري دا به غیرت پښتنو کې ډېر وی تروسه پوری دي اداروانی علماء کوي ځوږ چې ګورې نو مصیبت په دغه دنه جوړی عالم دغه خبرو کې چې د الله باندې غانو کله تاسو نه کا کوي نو نکاد جینې په ګورټل د دې کیسه ضرورت باندې پیخیږي زما لور ودیږي نکای کېږي نو خلق براشي ما بس زباغي کې نو ما زبخ د خپل لور نکا پخلو تر په پختانه په دې شرمېږي ښا زه پخلو کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم عظمت موزه اغه خپل لونه پخره نیوري ورکلې اني کاونه په خبره نه پیلو کړی د خپلونو دا مصیبت خدای زه جوړ کی چمونګه ځان تخپلې او جهالت ای ته موږ پښتو وایي ا جاهلت ته دین نه بهبری دا نو مونږه د خپلې لور نکاب خپل کور کې نه تدړو چې ځاین له سوکراغي نغي سرهګو هغه بوزي نال تک خولاغي سوک نه نو پردې سړې راولې او سره کې نیو دا ستاره روډه د دې غیرت پدنه کې ډېر دلش پردي سره نور ورګي او منيحه کې ودا نارضي دا خو ټیک دا چرچا خدمت کول دي او سړي بچي نشته او ما خپل او بچي ورګي چرشه د کور کې خدمت وګه پلانېشه ولا رولا پلانېشه رولا دا خدمت ده دا جایز دي لیکن خپل زوې اغله ور کول دا جایز نه دي دلته ځمږه دې چمګي زنانو د ارین ارینه بچی نه کېدل موږ دا انستېو شونه واه په سیرا لوځيرا را مونږ لږ میوله په ما سیوالي چې تاسو خو نور ستنه مې ستل الله راګین اوس شل کالې مال بچی نه راکول نه راکول نو چرایې کړل نو په ځداخل کوی کېدې کوم دا ړونا خو نه مې وبل دا مهسان و سره ګل خپل زیه مې ورګل دا رحسان نه ګلوي د اړ لريت جنازه واخلیله د دینداري نه خدمات یو کی وبشک خدمت لولې غ شپه باندې کېل تک اغه زنانه د محرم نه نه مور نه د دیواله شپنه کوي او کداغي لونه بیل فرض نایسر ودی کینی پاسینا لګر دی خور نه را رونه کوي نه دی ګډاو بيځا کې او اولاد کې پناري نه کې انسان کې خلک فرق نه کوي د راجی څنګه منی ها مونږ ورکولې شو تاسو دا مونږ ورکولې شو دا ځنا نه قول قولاله یوګړه دا ځنا اور دې منی ها ځنا اور دې او انسان انسان دی یو بنی آدم دی او دا سره ساروی ګڼ دی دو درې دی وسره یا یو دې خو د ضرورت ته سیوال دې د دې یو مسلمان له هغه کې وایي ان الله ساده او پېته خرا او چکلا دا و چې نراشه بل بوزي دا ډېر ثواب کار ده زموږ خلک د ثواب په کارونو نه پوي اصول دای چکله یو سره د یوسی شکر نه لا گئی الله غسیز واپس اخلي د یعقوب کې صبر ساري وو تاسو یاد نه لري زموږ دکېلي ګوار بو کا ونو پښیمدار بسره لاله دلار نوار اتل راسي که ته خدا کله نه وکړ هغه خو ورو غاړه باندې غډبکاګه دې ټول وګړي بي ديار سړيرو لکهن شکر نو کليګ د پیسو ارزښت اوس پیسې کليګ نشته ته دې اصول لري لين شکر تو لازيذنكم قران وای اصب قسمونه مسمونه مخره کتا شکر ادا ک زب تاسو له نعمت لرم ولین کفر تم او غ تاسو ناشکری وکلا نماز आपले سخته مساله دغه شکر څه ته وي شکر دې ته وي چې تعالی الله یو نعمت برکو یا احسان یو کو نو ستع اقیده دای چې دا مان نه غټله دا زماره رب په ما احسان کړی الله تعالی را کړل دوی مدارا چې دا کوم نعمت یې را کړل رې مال دې دولت دې زوې خزره دا به زده شریعت دا او دا الله درضا مطابق چلو لاله شکر دوی مستنده او د رې مادا چې په خله الحمدلله شکر دې دوی دا جذبه زمونږه نشته یې چا سره ساروی نه و سوې دا همون غټلې ديګه نا اموږ له پلارانو داشل غړو الله له چټي ورګنو کال از موږ پلاران له نه ورکولې موږ له نرا کولې نو چارې کولې شو دا غ مسئله دا نه شکرې دا چا سره چې پیسې دي مال دې دولت ته غیر شرعي طریقه لغې دا نه شکرې دا په خلې الحمدلله ول خدات نه لوړې اخري نو پکار دی چې الحمدلله وي چې اوس کې الحمدلله وي په اوس کې الحمدلله وي دا منایع یادات نعمتونه چې کمیږي دغه بنیادی وجہ ته شکر کومې را کاش چې هغه زمانہ بیا راشي چې خلکو ګره سروي غړې بزی وي په ډېری ګیاګا نه ډېری خشاکو نه ډېری بش مې سوزوني فائدې پکې دیکھیں دا منیحے بل لپا پیو ورکول سارے داغے ثواب خیخ فضل المنیحہ تے فضل فضیلت تو مگتے محروم ہو مغ سر پل نیچ دو بل بچال سو رکھو حدیث و ابی حریر تاردی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ علیہ وسلم قالا رسول اللہ علیہ وسلم فرمائے لدھی نعم المنیحہ تو خعتیہ بنی ہا صدقے تو نوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لو خل گو عمدہ شان ساری اور کو الپ کدا صدقہ بے بالفرض نبیا صدقہ پر رسول اللہ علیہ وسلم حرام دہ دبا کا نہ ویوست یہ تو ہدیا ہوئی تحفہ اور تو نیم المنی ہتو خ تحفہ چکم دا اگر الق حت الصفی اغه اغه د پيو ساروي لکه حاصل کې اغي اوخې ته وي چې هغه تازه تازه لنګ لنګ شي بچي تازه تازه پیدا شي نو په بګېډي او اسفيو باندې ډېر په ورکون کې بهترين ساروي بهترين مني حچګم دې پټول ساروګي اغه اوخ دغه په ډېر د فائدې شي زه زمونګه دخل کوه بس مشران ویل چې دا خنې نو وس خنې نو راکاسې دی لېږي نن هر سړی دې جوګو لنګړا وها ځان بس خپې راخ کی یو څلې دروازه یو ګلاس دوخ پېش کيه درې بیا شلو ګر دي دا بچارې شل نگر شه دا و پوهه نه خلک جهالت ډیر ناګارې شي ده بلکه پښتنو کې خدای ووغه د چا بدې چی بیانیه فلانه کوي د ووغه خره نه بیکاره دا چی بیکاره و دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نه خوله دا خوله یک نمبر ګرم چیز ده او هغه بيمارې کې مې زمونږه پیدا دي ملاخوږي او دا ولې خوږي او دا دې خوږي او دا دې خوږي او په دی ولې خوږي چې تا کې دا سوز نه کم دي ذرا په او جی پی بهترین سوز ده نعم المنيحه اللقها طازه لنگشي اوخه اسفي اوچا ډېر پي وركونګي دا منحتن کسله دعتي پتو ورور کی نو دې کې ډېر زيات فائدې راغله دا له وجه دغه چې اوخه العرب اوږه وخت کې قیمتي مالونه نه نه قیمتي مال کم خلک چې عربو کې پادشي نه ته وپتې چې د اوخ ل په تکلیف ورکولایسه مربطګنې وسم صدا غانه په ورکې دومره سزا به اګه سلونېږي اګه چرته کې اگزیدنت کوروانې کړې سمره سزا چې دوخه وهلورش بنیاد دو باسي دسل دوو سجنول العرب ډیره ترجیح ورګي او وجه داغي دارا چې دا داغي د مشرانو خراسکاګو ته مشرانو گذرانې پدې واندو یو کجورا او ولخ وسم خلک دل شو دا سچل ته همک ته معمولی تاریخ دا غید سهرا په جون کې دا بنیادی سزونو په ریګستان کې دا غید جن دغه بنیادی سزو دا پی بیسکل وشات الصفیو شات بزې دوی الصفیو ډیره پې ور کوونګې سواد فو خالص والی دوی ډیرې پې ور کوونګې دوی یو بيزلا ډیر په ورکونکو کې لاس لګانل لګ په ورکي چې ډیر په ورکي کار اوخه او کار غړ بيځي داله ټول نه بهترین منيح څنګه چلی تغذوبې نهن وت روحو به نهن چې سارتم یو کنډول پېس کې لوشي او ماخام تم یو کنډول پې لوشي دا غړ بيځ نه دا سارو نه چې پیالې کې دا نه پېخله سروي داسې په کار دے جاسړې مړولې نو دیتې مني حوې ودې ته افضل وې افضل وې افضل پدې وې وې چې اوسړې غریب ده اگر از پیسې نه شوم ورکولې ما سره پیسې نشته رې او ما سره سروې شته رې د پيو نو پکار راای چې کمسه کم د هغه د خوراک سکاک تنظیم کوشي پېد اوخه او پېد بيځې دا استه ماري د خوراک کاک د پاره د د્વાړو د پایو خصلیتونه جدا جدا دي د بيزي په سي حد ته پر ډير ضروري دي او خاص کر معصوم چې کله معصوم واليږي هغه د پاره د بيزي په ډير بهتر دي د لوی خلقو د پاره د اوخه په چې کوم دي هغه بهتر دي بازار خدا سم معمولي غندکار خاري لکن رسول الله صلى الله عليه وسلم ديتا نعمت ويغه يدا ډير افضل کار دي دغه وره کار دی نو دغه ترغیب مغلہ دارا کوي چې موږ دې د یو بل پکار راشو زمونږه ساروی دي د یو بل پکار راشي زمونږه اولاد دي د یو بل پکار راشي حدیث مقصد داره اقول قولي هذا احمد وسلامه